د قیامت په ورځ نور هم د لمر په حرارت کې زیاتوالی راځي. خلق به سوځي او مړ کېږي نه. لمر به دونه رانږدې سي لکه خلق چې په تناره کې ناست وي او لمبې پر بلې وي، خو مرګ نسته. په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې روایتوي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: تدنى الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل. یعنی د قیامت په ورځ به لمر و خلکو ته دونه رانږدې سي چې د دوی څخه به د یو میل پر اندازه لري وي. اصحاب کرام وایي: والله موږ نه پوهیږو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د میل په لفظ سره څه مقصد وو. آیا هغه د مځکې د مسافې یو میل یې مقصد وو او که یې هغه سلایي مقصد وو چې سترګې په تورېږي؟ ځکه په عربي کې میل هغه د سترګو د تورولو سلایي ته هم ویل کېږي او میل هغه معینه اندازه مسافه هم ده. خو په هر حال دواړه سخت دي. په هر اندازه چې رانږدې سي تاسو فکر وکړئ. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور هم څه وفرمایل: فيكون الناس على قدر اعمالهم في العرق فمنهم من يكون الى كعبيه ومنهم من يكون الى ركبتيه ومنهم من يكون الى حقويه ومنهم من يلجمه العرق الجاما. قال: وأشار رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيده إلى فيه. رواه مسلم. يعني لمر به د انسانانو پر سر د یو میل پر اندازه ولاړ وي او خلق به د خپل عملو پر اندازه په خولو کې غرق وي. د ځینو خولې به د تر بجلکو پورې وي او د ځینو دا به تر زنګنو پورې وي او د ځینو خولې به تر نامه پورې وي او ځینو ته به خولو قیزور اچولې وي. راوی د حدیث وایي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپل لاس و خولې مبارکه ته اشاره وکړه، یعنی خولې به تر شوندانو پورې وي. خلق به پرېږدېدو سي او د ټول بدن څخه به خولې را بهیږي. د خلقو د بدنو څخه به خولې را السي او هر څوک به د خپل ګناهو پر اندازه خولې کوي. د یو چا خولې به د هغه تر بجلکو پورې وي، د چا دا به تر زنګنو او د چا دا به تر نامه پورې رسیږي او د ځینو کسانو خولې به د هغه تر شوندانو پورې وي لکه قیزه چې ور اچولې وي. خبرې به نسی کولای، به نسی ویلای، حتی دغه جمله به هم نسی ویلای چې یا رب، ځکه چې خوله خلاصه کړي خاورې او خولې یې خولې ته ننوځي او دا هغه خولې دي چې د قبر د خاورو سره ګډې سوي دي. سبحان الله. ته فکر وکړه چې دغه خولې او هغه خاورې 50,000 کاله د یو چا پر بدن پرتې وي، څه قسم بوی به یې ځي؟ ښه فکر وکړه. دغه د تکالیفو ورځ مو په مخ کې ده چې یو انسان به په خپلو خولو کې غرق وي او نه به مري. خو بیا هم موږ د دغه ورځې څخه بې پروا یو. مسلمان وروره او مسلمانې خورې، مه بیریږئ. په دغه ورځ کې یوازې عذابونه او تکلیفونه نه دي بلکې د مسلمانانو د پاره رحمتونه هم شته. زما مقصد دا نه دی چې تاسې وبیروم، مګر زه غواړم چې زه او ته خپلو ځانو ته متوجه سو. د خپلو ځانو د پاره کومه خوا خوښوو، عذاب که رحمت؟ تاسې الهي رحمت ته وګورئ چې پر مسلمانانو یې لري. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری روایتوي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: 7 يظلهم الله يوم القيامة في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل وشاب نشأ في عبادة الله ورجل ذكر الله في خلاء ففاضت عيناه ورجل قلبه معلق في المسجد ورجلان تحابا في الله ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال إلى نفسها قال
إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه. يعني وډلې دي چې د قیامت په ورځ الله جل جلاله په خپل سایه کې دروي، هغه ورځ چې بیل د جل جلاله د عرش د سایه څخه بل سایه نسته. عدل کوونکی امیر، حاکم او پاچا، هغه ځوان چې د الله جل جلاله په عبادت کې لوی سوی وي، هغه څوک چې په تنهایی کې الله جل جلاله ذکر کړي او تر سترګو یې اوښکې راتویست، هغه څوک چې زړه یې په مسجد پورې تړلی وي، هغه دوه کسان چې د الله جل جلاله د پاره محبت سره کوي، هغه څوک چې د منصب او شایست خاوند ښځه یې و ځان ته وروبولي او دی ووایي زه د الله جل جلاله څخه بیریږم، هغه څوک چې په پټه صدقه او خیرات ورکوي تر داسې اندازې چې د چپه لاس نه وي خبر چې د راسته لاس څه شي ورکړه. دا خو د حدیث شریف د لفظ ترجمه و. تاسې راسئ چې د ښه پوهېدلو دپاره د حدیث شریف و ترجمې ته څه نور تفصیل هم ورکړو. تاسې ولیدل چې د قیامت په ورځ څونه زحمتونه او تکلیفونه وه چې پر هغو سربیره د لمر د راکښته کېدلو او نږدې کېدلو په سبب ډېره زیاته ګرمي هم ده چې د هر چا څخه د ګناهو پر اندازه خولې بهېدلې دي. هلته نه درخته سته نه دیوال چې څوک یې وسایه ته کښېني، مګر هلته یوه سایه سته چې هغه د رب عز وجل د عرش سایه ده او دغه سایه ته هیڅوک نسي ورتلای تر څو چې الهي اجازه ورته ونسي، او دغه الهي اجازه فقط و ډلو ته کیږي. نو اوس ته داسې فکر وکړه چې د قیامت ورځ او هغه شدیده ګرمي ده، موږ او تاسې ټول په لمر او په بیره کې په انتظار ولاړ یو او دغه ډلو څخه د یوې ډلې نوم اخیستل کیږي چې و دغه سایه ته دې ورسي، او ستا غوږونه په دې امید چې دغه سایه ته ورسي په هوا ولاړ دي، او دا دې د خپل رب عز وجل څخه امید دی چې دغه تکالیف څخه دې خلاص کړي. دا دې امید وي چې زه په هغه ډله کې سم چې دغه اوس یې نوم یادیږي او سایه ته ورځي. اوس دغه ډلې یوه اوره او خپل ځان په دغه امید او انتظار کې بوله چې زه به هم په یوه داسې ډله کې داخل سم چې دغه سایه ته دې ورځي. اول نارې کړه سول، عادل امیران او پاچاهان دې دغه سایه ته راسي. خلق ور ولاړ سول، مګر ته د هغو کسانو څخه نه وې چې حاکم او امیر مقرر سوی. بیا هم د دوهمې ډلې په انتظار کې یې چې شایي په هغو کې داخل سم. دوهم وار بیا نارې کړه سول، هغه ځوان چې د الله جل جلاله په عبادت کې لوی سوی وي دغه سایه ته دې راسي. بیا هم خلق و هغې سایه ته ورهي کیږي، مګر داسې کسان سته چې په ځواني کې یې عبادت نه کاوه، هغه کسان به غمجن سي چې دغه چانس یې هم د لاسه ورکړي او دغه سایه څخه ناامیده سول. هو دا چانس خو یې د لاسه ورکړي، مګر بیا هم په دې امید وي چې ممکن په یوه بله ډله کې داخل سي. ځوانانو ځانو ته متوجه سي، ای هغه کسانو چې عمر مو د 20 کلو په شاوخوا کې دی، که نارینه یاست که ښځې، د رب عز وجل عبادت مه پرېږدئ. د قیامت د سختې ورځې سایه حاصله کړئ. د قیامت د ورځې 50,000 کاله ولاړه ډېره دردونکې ده. د اوسه څخه د الله جل جلاله په عبادت کې ودرېږه او ګناهونه پرېږده. مګر هو دغه زما خبره دا معنا نه لري چې بالکل دې ګناه نه در څخه کیږي، یا ځکه بې له انبیا علیهم السلام څخه بل څوک د ګناه کولو څخه نه دي معصوم، مګر ستا د ژوند اصل او اساس باید الله او د هغه جل جلاله عبادت وي. پس له 6 او 7 کاله به ته هم دغه لویانو په جمله کې چې اوس ارمان کوي او وایي افسوس ولی مو د شروع څخه د الله جل جلاله اطاعت نکاوه.
خوري هغه پخې او سپین سرې ښځې ته وګوره چې پر خپل تیر شوي ژوند افسوس کوي او وایي عمر په بې سترۍ او بې پروایي را باندې تیر سو. کاشکې مې د پخوا څخه حجاب او پرده کولای، کاشکې مې د الله جل جلاله اطاعت کولای. خو پس له وخت څخه افسوس او ارمان فایده نه لري. اوس درې منارې ته غوږ ونیسه. ممکن ته تر اوسه ولاړ او دا امید هم نه وي چې دغه ګرمۍ او خلو څخه دی ووځي. ته به وینې چې خلق په اوله او دوهمه ناره سایې ته ورهیدي او ته د لمر و ګرمۍ ته ولاړ یې. دریم وار به نارې کړل سي. هغه کسان دي دغه سایې ته ورسي چې الله جل جلاله یې په تنهایی کې یاد کړی وي او تر سترګو یې اوښکې راتوی سوي وي. وروره او خوري، اوس د اوښکو د تویېدلو په قدر پوه سوې؟ د الله جل جلاله د پاره او د هغه عز وجل د یاد او بیرې په سبب د اوښکو تویول تا د دوزخ د اوره څخه ساتي او د قیامت په سخت ورځ کې دی د عرش په سایه کې دروي. خو د تنهایی څخه دا مقصد نه دی چې ته به خامخا یوازې په کوټه کې ناست یې، دروازه به دې درپسې تړلې وي او ژاړې. ممکن ته د 100 نفرو په مابین کې یې او تنها یې، او ممکن ته یوازې په کور کې ناست یې، خو زړه دې غواړي چې خلک دې دغه د ژړا په حال کې وویني. په دغه حال کې ته نه یې تنها. نو که ته د الله جل جلاله د بیرې وژاړې او ته نه غواړې چې دغه کسان چې ستا پر شاوخوا حاضر دي په تا او ستا په ژړا پوسي، فقط ته غواړې چې یوازې ستا رب دې وویني، دغه ژړا او دغه اوښکې قیمت لري. ته پوهېږې چې دغه یوه اوښکه د یوې اصلي ملغلرې قیمت لري. دغه اوښکه واخله او په نور مخ پورې د دې دپاره وموږه چې دغه ځایونه دي د دوزخ پر اور حرام سي، او د ځان سره ووایه چې دغه اوښکې به مې د قیامت په ورځ د الله جل جلاله د عرش په سایه کې ودروي. او که بیا هم تر اوسه پورې وهغه لمر ته ولاړ یې، په عمر دې د الله جل جلاله د یاد او بیرې په سبب نه دي ژړلي، ستا زړه تر دغه اندازې سخت و چې هیڅ وخت ژړا نه درتلل. اوس وڅلورمې نارې ته متوجه سه. ممکن د دغو کسانو د جملې څخه سي او سایې ته ولاړ سي. نارې به کړل سي. هغه کسان دي دغه سایې ته ورسي چې زړونه یې په مسجد پورې تړلي وو، یعنی مسجد یې خوښ وو او همیشه د جماعت لمنځو ته حاضرېدل. ته به ډېر خوشحاله سي، ځکه ته به وایې زه خو هغه څوک وم چې مسجد مې خوښ او پر مسجد عاشق وم. زما کوشش دا و چې 15 لمنځونه ټول په مسجد کې ادا کړم، او که به یو وخت د ډېرې مجبورۍ په سبب د مسجد لمونځ راڅخه پاتې سو، ډېر به غمجن وم. البته مسجد او جماعت د نرانو دپاره دی، مګر ښځې، هغه ښځې چې د لمانځه د وخت سره علاقه لري، چې لمنځونه پر خپل وخت باندې کوي، یو لمونځ یې وکړي د بل لمانځه په انتظار وي، هغه هم په دغه جمله کې دي. مګر که ته د هغو کسانو د جملې څخه وې چې د مسجد لمونځ یې پاته وي او ویل به دي چې دغه د کور او دکان لمونځ هم صحیح دی، نو اوس ولاړ اوسه. ته به وینې چې ستا د څنګ خلق سایې ته رهیدي، داسې خلق ورهیدي چې ته یې پیژنې، او ته به په هغه لمر او ګرمۍ کې ولاړ یې. اوس پنځمې نارې ته متوجه سه. ممکن ته هم په دغه ډله کې سایې ته ولاړ سې. نارې به کړل سي. هغه کسان چې یو د بله یې د الله جل جلاله د پاره محبت سره کاوه، هغه دې دغه سایې ته ورسي. هغه کسان چې د الله جل جلاله د یاد او ذکر د پاره سره کښېنستل، هغه کسان چې د دینی مسایلو د زده کولو د پاره سره یو ځای کېدل، هغه کسان چې د دین او اسلامی اخلاقو د زده کړې په سبب یې یو د بل سره محبت درلودي، دغه سایې ته دې ورسي. اوس نو تو وایه، آیا ته د یو چا سره د الله جل جلاله د پاره محبت لرې؟ د یو عالم، د یو عابد، د یو زاهد سره د الله جل جلاله د پاره ناسته ولاړه کوي؟ دغه تجارتي ناستې ولاړې دي ډېرې کړې دي.
د غیبت او نمیمت مجلسیان ډیر لري، د خندا او مسخرو آشنایان دي هم زیات دي. خو د یو چا سره د دې دپاره هم محبت وکړه چې دغه محبت په سبب د قیامت په سخته ورځ د عرش تر سایې لاندې ودرېږي. موږ او تاسې ضعیفه او عاجزه یو، د قیامت د ورځې د عذابو تحمل نسو کولای. خوري که تر اوسه پورې داسې څوک نه لري چې د الله جل جلاله د پاره د الهي دین د زده کولو د پاره محبت ورسره وکړي، دغه اوس ولاړه سه یوه دینداره ښځه پیدا که او ورته ووایه زه ستا سره د الله جل جلاله د پاره محبت کوم، یو د بل سره به دیني خبرې د دې دپاره بیانوو چې د قیامت په سخته ورځ د عرش تر سایې لاندې ودرېږو. او که چیرې ته د هغو کسانو څخه وې چې د الله جل جلاله د پاره دي او د الهي دین د زده کولو د پاره دي، د یو عالم او عابد سره محبت نو کړی، نو به اوس هم و هغه لمر ته په هغه خلو کې ولاړې. خوندو او ورونو، زه تاسې ته د قیامت ورځ رسموم. خپل ځان هلته ولاړ وبوله او فکر کوه چې څه درته پیښیږي. دا فکر مکوه چې یو څوک فقط نصیحت او خبرې درته کوي. بیا شپږمې نارې ته متوجه سه چې وویل سي هغه کسان چې د منصب او جمال ښځه یې ځان ته ور وبولي او دی ورته ووایي یا زه د الله جل جلاله څخه بیریږم. آیا دا ممکنه نه ده چې ستا په عمر کې دې دغسې ګناه ته په دغسې صراحت سره ور وبلل سي؟ اوس نو ته ووایه چې د دغسې غوښتنې په مقابل کې به ووایه یا زه د خپل رب څخه بیریږم، او که به وشویږي. که د قیامت په سخته او ګرمه ورځ کې د رب عز وجل د عرش سایه غواړې، نو ځان قوي کړه، ثابت او قایم ودرېږه. که څه هم عبادتونه دي کم وي، فقط فرائض دي پر ځای کړي وي، خو د دغسې غوښتنې په مقابل کې ثابت ودرېدې، د الله جل جلاله د عرش سایه دي وګټل. مګر که ته د هغو کسانو څخه یې چې شپه او ورځ په ګناهو پسې ځغلي، ګناه خو نه ده درته راغلی، بلکې ته یې چې د ګناه د پیدا کولو په شوق یې او وایې کشکې داسې پیښه سي، نو ته په هغه سخت عذاب او شدید لمر کې ولاړ اوسه. خلق به ویني چې د عرش الرحمن وسایې ته ورهیدي، او ته به په درد او غم کې د لمر و شدید حرارت ته ناامیده ولاړې. خو بیا هم یو چانس لا پاته دی، کوشش وکړه چې دغه چانس د لاسه ور نه کړې. که دغه یو پاته چانس دې هم خطا سو، کار دې خراب دی. د دې دپاره چې د رب عز وجل د عرش په سایه کې ودرېږې، آخرنی چانس لري، او په والله زموږ او ستاسې څخه هر یو کولای سي چې په دغه ډله کې ځان داخل کړي، او دغه نن کولای سي چې د ځان دپاره دغه ضمانت حاصل کړي چې د قیامت په ورځ به د عرش الرحمن په سایه کې ولاړ یم. اووم وار او د آخري وار دپاره به نارې کړل سي هغه کسان دې دغه سایې ته ورسي چې په پټه سره خیرات او صدقه ورکول، تر داسې اندازې چې چپه لاس یې په دې نو خبر چې راسته لاس یې څه شي ورکړل. اوس نو د الله جل جلاله په رحمت او مهرباني سره دغه سایې ته ورتلل ډیر آسانه سول. که هغه شپږ اولنی کارونه سخت و، خو دغه کار تر داسې اندازې آسانه دی چې دغه اوس ورولاړ سه او په یو مسکین پسې وګرځه. د مسکین تر پیدا کولو وروسته شاوخوا وګوره چې څوک خو به دې نه ویني. الحمدلله څوک دې نه ویني، نو مسکین ته ووایه اکا زه ستا څخه شرمېږم، په لاس کې خیرات او صدقه ورکښېږده او په ځغستا د هغه ځای څخه ولاړ سه او ووایه یا رب ته شاهد یې چې چا ونه لیدلم، او ان شاء الله د قیامت په ورځ مې د عرش الرحمن سایه حاصله کړل. دا خو یو قسم ولاړه ده چې د ځینو کسانو دپاره د 2 رکعتو لمانځه پر اندازه ده او د عرش الرحمن په سایه کې په راحت ولاړ دي. مګر هلته ځینې کسان 50,000 کاله ولاړ دي. د دغو انسانانو قوت او طاقت پای ته رسیږي.
درد او زحمت یې زیاتیږي. ته پوهېږې چې په دغه ورځ د آدم علیه السلام د وخت څخه بیا د قیامت تر ورځې ټول انسانان ولاړ دي. د انسانانو او پیرانانو څخه به دغه نارې وهل کیږي چې زموږ سره ولې حساب نه کیږي، زموږ د حال پوښتنه ولې نه کیږي، زموږ رب او ملائکه چیرې دي چې حساب را سره وکړي. وروره او خوري، ته د خپل ځان په باره کې فکر وکړه چې 50,000 کاله ولاړ یې او څوک دې د حال پوښتنه هم نه کوي. دغسې ولاړ اوسه، دغه د انتظار حالت تر عذاب هم سخت دی. خلق به په ډیر عذاب او تکلیف کې وي او په خلکو کې به دا نارې شروع سي چې په موږ کې داسې څوک نشته چې زموږ د پاره په الهي دربار کې شفاعت وکړي او هغه شفاعت دې قبول سي. آیا خلق د دې د پاره شفاعت غواړي چې جنت ته ولاړ سي؟ یا بلکې خلق د دې د پاره شفاعت غواړي چې حساب شروع سي. وایي موږ غواړو چې حساب را سره وسي، که څه هم جهنم ته ولاړ سو، د دغه ولاړې څخه ستړي او په عذاب یو. نو به د دغه ولاړو خلقو څخه ځینې وځینو ته ووایي آیا تاسې دغه حال نه وینئ چې موږ پکښې یو؟ آیا په داسې چا پسې نه ګورئ چې ستاسې رب ته ستاسې شفاعت وکړي؟ نو به ځینې وځینو ته ووایي آدم علیه السلام ته ورسئ چې زموږ شفاعت وکړي. نو به ځینې مؤمنان و آدم علیه السلام ته ورسئ او ورته وبوایي ته ابوالبشر یې، الله جل جلاله په خپلو لاسو جوړ کړی او پیدا کړی یې او خپل روح یې در پکښې کړی دی او ملایکې یې تا ته په سجده کولو سره امر کړی، هغو هم سجده درته وکړل. الله جل جلاله په جنت کې استوګنه درکړل. آیا ته دغه حال نه وینې چې موږ ته راپېښ دی؟ نو اوس ته ستا رب ته زموږ دپاره شفاعت وکړه. آدم علیه السلام به ووایي نن ورځ زما رب په هغه اندازه په غضب دی چې نه تر نن ورځې د مخه په دغه اندازه په قهر سوی دی او نه به وروسته په دغه اندازه په قهر سي. او الله جل جلاله زه د هغه درختې د خوړلو څخه منع کړم او ما نافرماني وکړه. نفسي نفسي نفسي، نن ورځ زه غواړم چې زه خلاصم بې له ما بل چا ته ورسي. نوح علیه السلام ته ورسي. دغه ډله به نوح علیه السلام ته ورسي او ورته وبوایي ته د مځکې و خلقو ته اول رسول یې، الله جل جلاله ته شکر کوونکی بنده بللی. آیا ته دغه حال نه وینې چې موږ ته راپېښ دی؟ نو اوس ته ستا رب ته زموږ دپاره شفاعت وکړه. نوح علیه السلام به ووایي نن ورځ زما رب په هغه اندازه په غضب دی چې نه تر نن ورځې د مخه په دغه اندازه په قهر سوی دی او نه به وروسته په دغه اندازه په قهر سي. او زما دپاره یوه قبوله دعا وه چې هغه ما د خپل قوم د غرقېدو دپاره وکړل. نفسي نفسي نفسي، بې له ما څخه و بل چا ته ورسي. ابراهیم علیه السلام ته ورسي. دغه ډله و ابراهیم علیه السلام ته ورسي او ورته وایي ته نبی الله او د مځکې د اهل څخه خلیل الله یې. آیا ته دغه حال نه وینې چې موږ ته راپېښ دی؟ نو اوس ته ستا رب ته زموږ دپاره شفاعت وکړه. ابراهیم علیه السلام به ووایي نن ورځ زما رب په هغه اندازه په غضب دی چې نه تر نن ورځې د مخه په دغه اندازه په قهر سوی دی او نه به وروسته په دغه اندازه په قهر سي. او ما درې خلافه ویلي دي نفسي نفسي، بې له ما څخه و بل چا ته ورسي. و موسی علیه السلام ته ورسي. دغه ډله به و موسی علیه السلام ته ورسي او ورته وایي یا موسی، الله جل جلاله په خپل رسالت او ستا سره په خبرو کولو پر نورو خلقو فضیلت درکړی دی. آیا ته دغه حال نه وینې چې موږ ته راپېښ دی؟ نو اوس ته ستا رب ته زموږ دپاره شفاعت وکړه. موسی علیه السلام به ووایي نن ورځ زما رب په هغه اندازه په غضب دی چې نه تر نن ورځې د مخه په دغه اندازه په قهر سوی دی او نه به وروسته په دغه اندازه په قهر سي. او ما داسې یو انسان وژلی دی چې د هغه په وژلو نه وم امر کړی سوی. نفسي نفسي، بې له ما څخه بل چا ته ورسي. عیسی ابن مریم علیه السلام ته ورسي.
دغه ډله و عیسی علیه السلام ته ورسي او ورته وایي یا عیسی ته رسول الله او کلمت الله یې، ته روح الله یې چې و مریم ته یې ورکړې. د خلقو سره دې په کوچنیوالي په دانګو کې خبرې وکړې. آیا ته دغه حال نه وینې چې موږ ته راپېښ دی؟ نو اوس ته ستا رب ته زموږ دپاره شفاعت وکړه. عیسی علیه السلام به ووایي نن ورځ زما رب په هغه اندازه په غضب دی چې نه تر نن ورځې د مخه په دغه اندازه په قهر سوی دی او نه به وروسته په دغه اندازه په قهر سي. خو د خپل ځان دپاره کومه ګناه نه یادوي او وایي نفسي نفسي، او وایي بېله ما بل چا ته ورسي، محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته ورسي. دغه ډله و محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم ته ورسي او ورته وایي یا محمد ته رسول الله او خاتم الانبیاء، الله جل جلاله تا ته عام و عفو کړې ده. ستا د مخنی او رستنی خطاوی ټوله در بخښلي او معاف کړي دي. اوس ته دغه د تکلیف او زحمت حال نه وینې چې موږ پکښې یو او پر ټولو انسانانو تیریږي. نو زموږ رب ته شفاعت وکړه چې حساب او کتاب شروع سي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایي هو زه د دغه کار د پاره یم، زه شفیع مشفع یم. په دغه هیبتناکه او حولناکه ورځ چې هیڅ رسول او هیڅ نبی د الله جل جلاله په حضور د خبرو کولو توان او جرأت نه لري، زموږ پیشوا او مهربان رسول صلی الله علیه و آله وسلم د الله جل جلاله تر عرش لاندې سر پر سجده ایږدي او په دغه عظیمه سجده کې د الله جل جلاله هغه حمد او ثنا وایي چې تر دغه د مخه هیڅ چا نه دی ویلي. اوس نو ته فکر وکړه، دا اول وار دی چې ته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وینې. د اول وار د پاره په دغه ځای کې ورسره مخامخ کېږي، خو خبرې نسې ورسره کولای، ځکه دغه ځای دغه نه دی چې ته ورسره کښېنې او خبرې ورسره وکړې. ته پر خپل ځای ولاړې او د لرې څخه یې وینې. ممکن په وروسته کې ستا او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په منځ کې خبرې وسي، مګر دلته ته د لرې څخه ورته ګورې. اوس نو ته فکر وکړه چې ته به څونه ځینې شرمېږې. دا هغه څوک دی چې په دغسې سخته ورځ کې ستا دپاره شفاعت کوي او ته د ده صلی الله علیه و آله وسلم په سیرت نه خبر، حتی د ده علیه الصلاة وسلام پوره نوم نه دی در معلوم، د ده علیه الصلاة وسلام په سنتو نه خبر، د ده صلی الله علیه و آله وسلم پر قسم او ډول او دس نسې تازه کولی. هغه لمونځ چې در ښوولی دی هغه هم غلط کوي او په احکامو یې نه پوهیږي. هغه قرآن چې د علیه الصلاة وسلام و بشریت ته راوړی دی هغه دې نه دی زده، او بیا چې تلاوت کوي پکښې ګډ او ړوند کېږي. نور شیان خو دې ټول زده کړي دي، خبرې دې زده دي، بیتونه او اشعار دې زده دي، انګریزي، الماني او فرانسوي ژبې دې زده کړي دي. د خلکو سره په کاف او لام خبرې کولای سي، د خبرو کولو موډرن الفاظ دې زده کړي دي، په مجلسو کې د خلکو عیبونه او د هغو نیمګړتیاوې ښه بیانولی سي، په تجارتي کارو کې چسپانده او چالاکه یې، مګر قرآن مجید کلام الله دې نه دی زده. خیر، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر عرش لاندې سر پر سجده کښېږدي او د الله جل جلاله د طرفه ورته وفرمایل سي یا محمد ارفع رأسك سل تعطى واشفع تشفع. سر دې راپورته کړه او غوښتنه کوه، هر څه درکول کېږي، شفاعت کوه، شفاعت دې قبلیږي. رواه البخاري. اوس دې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درجه او مقام ولیدل چې پر خپل رب عز وجل څونه ګران دی، خو ما او تا په دې دنیا کې د ده علیه الصلاة وسلام مقام نو پیژندلی، هلته به د خپلو ځانو څخه شرمیږو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به ووایي یا رب د حساب د شروع کېدلو غوښتنه کوم. نو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عزت او احترام په سبب به حساب شروع سي.
دغه د قامت او هیبت د ورځې شفاعت ته شفاعت العظما ویل کیږي. مګر د حساب تر شروع کېدلو د مخه دوه ډېر مهم کارونه کیږي چې اول کار یې ډېر خوږ او شایسته دی چې هغه په انسانانو د کالو اغوستل دي. لسوالی که د نارینه د پاره وي که د ښځو د پاره ډېر سخت او د شرم ډک کار دی. موږ ټول که څه هم ګناهکاره یو خو لڅ نسو ګرځېدلی. غواړو چې کالي واغوندو نو اول هغه څوک چې کالي په اغوستل کیږي هغه ابراهیم علیه السلام دی او بیا پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کالي اغوستل کیږي او بیا په ترتیب په نورو خلقو کالي اغوستل کیږي او د هر چا کالي به د ایمان پر اندازه وي. اوس نو ته د ځان په باره کې فکر وکړه چې کله به کالي در باندې واغوستل سي څونه به وزنډول سي. ته به پر خپل شاوخوا خپل کورنۍ او نوري کورنۍ وینې چې په ټولو کالي اغوستل سوي دي او ته تر اوسه پورې لڅ یا لڅه پاته یې. هغه خور دې فکر وکړي چې دلته په دنیا کې د ستر او حجاب سره بے پروايي کوي او داسې لباسونه اغوندي چې د مسلمان ښځې سره نه وړ وي نه لایق. په هغې به د قیامت په ورځ کله کالي واغوستل سي. هغه ښځه چې په بازارو کې د حریت او ازادۍ په نامه 40 کاله لس مخ ګرځي په هغې به د قیامت په ورځ څو کاله وروسته کالي واغوستل سي او دغه کالي به ستا تر کومه ځایه پورې وي. په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې روایتوي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي زه بیدوم او په خوب کې مې لیدل چې خلق پر ما عرضېدل یا و ما ته خلق راشکاره کېدل چې دوی کمیسان اغوستي وو خو د چا کمیس به تر زګره رسېدلی وو د چا کمیس به تر نو پورې رسېدلی وو او نور بلس وو د چا کمیس به تر دغه هم لږ کښته وو. او عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ مې ولیدی چې دونه اوږد کمیس یې اغوستی وو چې پسس کېدی. اصحاب کرام وویل دغه کمیس تاویل او ترجمه دي په څه شي سره وکړل؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل دین. رواه مسلم. ورور او خوري اوس نو ته فکر وکړه چې ستا کمیس به تر کومه ځایه پورې وي. نن ورځ څه قسم لباسونه اغوندي په کومه اندازه د دین مراعات کوي دغه کمیس به هم ستا د دین پر اندازه پتا اغوستل کیږي. هل څه به داسې کسان وي چې یوه ټوټه به یې په غاړه کې وي او نور به لس وي. دا ځکه چې په دنیا کې د دین پر دغه اندازه وو. خو هلته به داسې کسان هم وي چې پس له اصحاب کرامو څخه فورا کالي په اغوستل کیږي. ته د دغو کسانو خوشحالۍ ته فکر وکړه. اوس نو تو وایه ته خپل ځان په کومه ډله کې بولې؟ او دوهم کار چې د حساب تر شروع کېدلو د مخه کیږي ډېر بیرونکی او وارخطا کوونکی کار دی. هغه دا چې حساب تر هغو نه شروع کیږي څو جهنم را حاضر نکړل سي. هو اوس خلق و دوزخ ته نور اچول کیږي. دا د عذاب وخت نه دی بلکې دا پر جهنم د عرضېدلو وخت دی. الله جل جلاله د سورة الفجر په 23 او 24 نمبر آیاتو کې فرمایي وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الانسان وأنى له الذكرى. یعنی د قیامت په ورځ به جهنم راوستل سي. په دغه ورځ به انسان پند واخلي. هغه خپل بے پروايي به ورپه یاد کړي. په دغه وخت کې به پند اخیستل دته کومه ګټه او فایده نه ورسوي. کافر او ګناهکار به په دغه ورځ پوسي چې زه په غفلت او غلطیا کې وم. مګر دغه پوهېدل به څه فایده ورسوي ځکه کار تر کار تیر سوی دی. هغه کارونه چې په دارالعمل یا د دنیا کې کیږي هغه په دارالجزا یا په آخرت کې کله کېدلای شي. دا بنو دغه کافر او مجرم په پښیمانی سره وایي یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. دغه کافر یا ګناهګار به وایي کش کې می دغه د آخرت د ژوند د پاره د مخله
څه نیکي او حسنات را لېږلي وای. همدارنګه الله جل جلاله د سورة الکهف په 99 او 100 نمبر آیاتو کې د دغه جهنم د راوستلو یا حاضرولو په باره کې فرمایي: ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. او په بکړل سی په شپېلې کښې نو موږ به ټول مخلوقات د جزا د پاره را جمع کړو او په دغه ورځ کې به د بیرې او هیبت د پاره و کافرانو ته جهنم نږدې ښکاره او را د مخه کړو. دلته په دغه آیات شریف کې یوازې کافران په دې سبب یاد کړل سوه چې اصلا دوزخ د دوی د پاره جوړ شوی دی. کله د محشر پر میدان خو کافران او مسلمانان ټول ولاړ وي. الله جل جلاله د سورة الفرقان په 12 نمبر آیات کې د دغه جهنم په باره کې فرمایي: اذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. یعنی کوم وخت چې کفار دغه اور د لري ځای څخه وویني نو دوی به دغه اور لره خوټهاري او غړمبهاري واوري. دوزخ به په ډیر جوش او خروش را رهوي او د اور څخه به د ډیر شدت په سبب بیرونکي اوازونه پورته کیږي. الله جل جلاله دې موږ او تاسو ځنی وساتي. بیا هم الله جل جلاله د کفارو او دغه اور په باره کې د سورة الشورى په 45 نمبر آیات کې فرمایي: وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. او ویني به ته دوی چې په داسې حال کې پر دغه اور عرضیږي چې بیریدونکي به وي د ذلت. دوی به دغه اور ته په پټه کتنه سره ګوري. یعنی د یو ډیر بیریدونکي مجرم پر ډول به د ډیرې بیرې ذلت او پښیمانۍ د سببه په کښتو سترګو سره ګوري. ښه متوجه سه، دا قرآني دقیق تعبیر دی. وایي دغه مجرمان به د بیرې ذلت او پښیمانۍ په لوړو او مخامخ سترګو سره نسی کتلای، بلکې خپل مخان به یې پټ کړي وي او د سترګو تر کنجانو به ګوري. آیا دا چې یو انسان په دې دنیا کې د الله جل جلاله څخه وبېریږي تر دغه نه دی ښه چې د قیامت په ورځ شرمنده ذلیله او په بیره کې ولاړ وي؟ په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې روایتوي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: یؤتی بجهنم یومئذ لها 70,000 زمام مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. یعنی د قیامت په ورځ به جهنم راوستل سي او هغه لره به 80,000 قیزې وي او د هرې قیزې سره به 80,000 ملایکې وي راکشوي به. اوس نو ته د جهنم په باره کې فکر وکړه، 80,000 قیزې او د هرې قیزې سره 80,000 ملایکې او دغه ټول ملایکې د دې لپاره دي چې جهنم په کنټرول او اداره کې وي. ځکه الله جل جلاله د جهنم په باره کې فرمایي: تکادو تمیزو من الغیظ. نږدې به وي چې دغه دوزخ د قهر او غضب د سبب ټوټې ټوټې سي. ځکه د جهنم وظیفه او عبودیت دغه دی چې دغه مجرمانو ته عذاب ورکړي، ویسوځي، او ملائکه غواړي چې پر دغه اور تسلط او سیطره ولري. اوس پوسوي چې د جهنم د ادارې او سیطرې د پاره څو ملائکه مقرره دي، 80,000 قیزې او پر هر قیزه 80,000 ملائکه. یعنی 80,000 ضرب 80,000 مساوي 4 ملیارد او 900 میلیونه ملائکه جهنم راکشوي او اداره کوي. زما په ګمان نن ورځ به د ټولې نړۍ د انسانانو شمیر هم دغه په شاوخوا کې وي. ښه، جهنم راوستل سو، اوس چیرې شول کیږي؟ قرآن مجید دغه کیفیت هم راته بیانوي. هغه دا چې خلق یو پراخه دایره درول کیږي او جهنم د دوی په منځ کې شول کیږي. دغه بیرونکې منظره دې په فکر کې در وګرځوه. جهنم په مابین کې دی او د هغه څخه د سرکشه او طوفاني دریاب د څپو په شکل د بڅرکو پر لپسې څپې راغورځي. مګر دغه د بڅرکو څپې توري او تاریکي دي.
د دغه څپو یو بسر کې د یو لوی قصر یا لوی تعمیر پر اندازه دی. الله جل جلاله فرمایي انها ترمي بشرر كالقصر، بشک دغه د دوزخ اور په داسې بڅرکو سره وشتل کوي چې هر یو به لوی قصر یا لوی بنگله دونه وي. نو جهنم به دغه لوی لوی بسر کې غورځوي او ملائکو به ټینګ نیولې وي. خلق به د ډیری بیرې څخه پر خپل پښو نسی درېدلای، نو به پر زنګنو سي، یعنی نه به سم کښېنستلای سي او نه به په ولاړې د درېدلو قدرت لري، نو به پر زنګنو وي. الله جل جلاله فرمایي فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا، یعنی پس قسم دی پرب ستا چې خامخا به موږ دوی او شیطانان ټول سره جمع او یو ځای کړو او بیا به خامخا دوی ټول د دوزخ پر شاوخوا په داسې حال کې را حاضر کړو چې د ډېر هیبت څخه به پر ګوندو پراته یا ناست وي. وترى كل امه جاثيه، او ایکتون کې تبه په قیامت کې هر امت پر زنګنو ناست ووینه، تر داسې اندازې چې په قران مجید کې د یو کامل سورت نوم سورۃ الجاثیه دی، یعنی خلق پر زنګنو ولاړ. شه په دغه وخت کې انبیاء علیهم السلام چیرې دي او څه کوي؟ ټول انبیاء علیهم السلام یو جمله وایي یا ربي سلم یا ربي سلم، خو یوازنی نبی چې دغه جملې په بدل کې بل جمله وایي هغه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی چې وایي یا ربي امتي امتي یا ربي امتي امتي. اوس نو ته د ځان په باره کې فکر وکړه چې په دغه ټولو حالاتو او واقعاتو کې به ته د کومې ډلې څخه یې؟ که ته هغه څوک یې چې لمونځونه دي کول، که ته هغه څوک یې چې زکات دې پوره ورکاوه، که ته هغه څوک یې چې د هر چا د حقوقو مراعات دې کاوه، هغه کسان چې ستا تر لاس لاندې دي، که نوکران دي او که د کور ښځې دي، پر هغو دې ظلم نه کاوه، که ته هغه څوک یې چې په هر کار کې دې الله جل جلاله حاضر او ناظر باله او د هغه عزوجل څخه بیریږي، که ته هغه څوک یې چې نور مسلمانان ستا د شر څخه خلاص او په امان و، نو دغه اور او بیر ستا دپاره نه دي، بلکې تا ولیدل چې د حساب ورځ ټوله بیره او وارخطایي نه ده. د مسلمانانو او صالح بندگانو دپاره د 500,000 کلو په بدل کې د 2 رکعتو د لمانځه پر اندازه ده. او بیا ستا رب ته د عرش او بیا ستا رب ته د عرش په سایه کې ودرولې، او نور هم متوجه سه چې ستا رب ستا په باره کې د سورۃ الانبیاء په 101 102 103 نمبر آیاتو کې فرمایي ان الذين سبقت لهم من الحسنى اولئك عنها مبعدون، یعنی بشک هغه کسان چې دوی ته زموږ د طرفه ښه مرتبه عبادت او ښه عمل ورکول سوي دي، دغه کسان به د دوزخ څخه لرې کړل سوي وي. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت انفسهم خالدون، یعنی د دوزخ د لمبو غږ به نه اوري او دوی به همیشه په هغه نعمتو کې وي چې د دوی نفسونه یې غواړي. لا يحزنهم الفزع الاكبر وتتلقاهم الملائكه هذا يومكم الذي كنتم توعدون، یعنی دغه نیکان او صالح انسانان به دغه ډېر لوی بیره نغمجن کوي او د دوی د استقبال په وخت کې به ملائکه دوی ته وایي دا ستاسې هغه ورځ ده چې ستاسې سره په دنیا کې وعده سوې وه. اوس نو ته د ځان په باره کې فکر وکړه، آیا هغه حال دې خوښ دی چې د دوزخ پر شاوخوا پر زنګنو ولاړ یې، او که د مؤمنانو سره ولاړ یې نه دوزخ وینې او نه یې غږ اورې، او ملائکې درته وایي وګوره په جنت کې ستا ځای هغه دی. ورونو ښه متوجه سئ، مؤمنان جنت ته ننوځي خو جهنم یا دوزخ نه ویني. دا نور معلومیږي چې د دوزخ اور څنګه او څه قسم دی. لکه اوس چې د دوزخ اور نه دی در معلوم، د غرنګ په قیامت کې هم نه ویني، حتی आवाज هم نه اوري. الله جل جلاله فرمایي لا يسمعون حسيسها، حسيس پیژني چې وسې ته وایي،
هغه سپی یا شرموش چې پر انسان حمله کوي او غرژی وي دغه غرژی ته حسیس ویل کیږي او ځینې وختونه دغه غرژی انسان ډیر بیروي نو الله جل جلاله په مؤمنانو دغه د دوزخ आवाज هم نه اوري. ورونو د حساب د ورځې حالات که ښه دي که بد ستاسې په اختیار کې دي. بیرې او وارخطایي ته ضرورت نشته. څه چې دې خوښ وي هغه اختیار کړه. د قیامت 50,000 کاله ورځ د 2 رکعتو د لمانځه پر اندازه د عرش الرحمن سایه د اور څخه لرېوالی غواړې او که هغه اوږده ورځ خولې ګرمي وارخطایي بیره او پر زنګنو ولاړه غواړې. خو هلته نورې درې ډلې هم شته چې الله جل جلاله محترم ورونو څرنګه چې فته پای ته ورسېدل زموږ پاته بحث به په راتلونکې دوهمه فته کې واوري ان شاء الله تعالی. وما توفيقي إلا بالله وهو السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.